سپینې جامې واغوندم خو ځان ته ملامته یم اوس مې هم بابا د مزدورۍ جامې اغوستې دي څه د ادم زوی د نظر غشي تېره کړي دي څه د هوا لور ډېرې نرۍ جامې اغوستې دي که خپل ولس را سره ننګ وکړو نو وبه ګورې بیرغ په لاس په پنجاب باندې اغوښتی یم او د قام زلمي چې په لاسونو کې بنګړي اچوي د قام زلمي چې په لاسونو کې بنګړي اچوي نو د وطن مورچې به خامخا تور سرې ساتي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي سواتیان به هلو د مولا او ملا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل ملا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي سواتیان به هله د مولا او ملا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل ملا په ملکڼ واړوي چې د نوي دور د سازونو سره نه سمیږم د نوي دور د سازونو سره نه سمیږم د پښتون غږ یم په رباب باندې اغوښتی یمه د نوي دور د سازونو سره نه سمیږم د پښتون غږ یم په رباب باندې اغوښتی یمه پښتون به یم خو پښتون اتل مې نه پېژنم پښتون به یم خو پښتون اتل مې نه پېژنم د مغل خیلو په نصاب باندې اغوښتی یمه د پیرنګي سامراج د لاله په عذاب اخته شي زه ستا د لاسه په عذاب باندې اغوښتی یمه د پیرنګي سامراج د لاله په عذاب اخته شي زه ستا د لاسه په عذاب باندې اغوښتی یمه که خپل ولس را سره ننګ وکړو نو وبه ګورې بیرغ په لاس په پنجاب باندې اغوښتی یمه که خپل ولس را سره ننګ وکړو نو وبه ګورې بیرغ په لاس به په پنجاب باندې اغوښتی یمه ته به د هغه زوړ فرعون په شان غر کېږي پکې زه به موسی شان په دریاب باندې اغوښتی یمه چې د کمزورو په زورلو پسې ښکرې ساتي هغه د خدای د خپل رحمت د سوري لرې ساتي چې د کمزورو په زورلو پسې ښکرې ساتي چې د دښمن لښکر پرې راشي د سنګره تښتي چې د دښمن لښکر پرې راشي د سنګره تښتي خو د وطن په خوار ولس پسې لښکرې ساتي چې د دښمن لښکر پرې راشي له سنګره تښتي خو د وطن په خوار ولس پسې لښکرې ساتي چې خونې ورانې شي زما محافظ هله راشي چې خونې ورانې شي زما محافظ هله راشي د قام غازیان بیا د وطن شړې کنډرې ساتي چې خونې ورانې شي زما محافظ هله راشي د قام غازیان بیا د وطن شړې کنډرې ساتي او د قام زلمي چې په لاسونو کې بنګړي اچوي د قام زلمي چې په لاسونو کې بنګړي اچوي نو د وطن مورچې به خامخا تور سرې ساتي او د وخت پنجرو ته غوسه یم خو وارخطا نه یمه د وخت پنجرو ته غوسه یم خو وارخطا نه یمه پنجرې هغو پسې جوړېږي چې وزرې ساتي د پښتنو په سر راغلي جنګه صبر وکړه د پښتنو په سر راغلي جنګه صبر وکړه پیغلې چندرو کوي ځوانان ملا کونترې ساتي